دا خیبر پختونخوا د وزیر اعلی د اطلاعاتو لپاره سلاکار بیر سرسیف ویلی دي چې صوبی اولس اعتماد کې اغستون بغیر د اپریشن کول اجازه به چاته نه ورکو. قبایلی امن جرګه ته خطاب کې دوه چې اپریشن په حواله د فیصله اختیار صرف او صرف پارلیمان سره دی. دوه چې زموږ د خوخې نه بغیر به اپریشن نه کیږي. کے سامنے کہنا چاہتا ہوں ایک بات کا آپ اطمینان رکھیں، خیبر پختونخوا کی حکومت کی طرف سے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی طرف سے ان کی نمائندگی کرتے ہوئے یہ بات میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں، ریکارڈ پر کر رہا ہوں، حلفین یہ بات کر رہا ہوں کہ جب تک خیبر پختونخوا کے عوام کو، ہماری اسمبلی کو، ہماری حکومت کو، ہمارے منتخب نمائندوں کو، ہماری عوام کو اعتماد میں نہیں لیا جائے گا، اس وقت تک کسی آپریشن کی کوئی اجازت اس